ډیر ژر به د یو میلیون ډالرو په ارزښت د لغمان د کرکټ د معیاري لوبغالي د دوهمې برخې چارې پیل شي. دا څرګندونې د افغانستان د کرکټ بورډ مشر عاطف مشال نن لغمان ته د خپل سفر په ترڅ کې د لغمان والي عبدالجبار نعیمی سره د خپل کار په دفتر کې په داسې حال کې وکړي چې د کورنۍ کرکټ مسؤول دولت احمدزی، د غوراوي کمیټې مشر نوروز منګل، د کرکټ د ملي ټیم یو شمېر لوبغاړي، د پنځو زونونو مسؤولینو او یو شمېر نور استازي هم ورسره ول. په پیل کې ښاغلي مشال د لغمان والي له حوصلهمندۍ مننه وکړه چې د دغې پروژې د ځنډین کېدو باوجود بیا هم د لغمان د ځوانانو په ځانګړې توګه د کرکټ د لوبغاړو لپاره د دې پروژې په منظورۍ او عملي تطبیق کې د کرکټ بورډ سره خاصه مرسته وکړه او لغمانی لوبغاړي یې ناامیده پرېنښودل. د کرکټ بورډ مشر په خپلو خبرو کې لغمان والي ته زیری ورکړ چې په ټول افغانستان کې د لغمان لوبغاړی لومړنی لوبغاړی دی چې نقشه ویزا او تدارکاتي مرحله هم مخ په ختمېدو ده، چې ډیر ژر به یې د دوهمې برخې کار چې د لیدونکو د ناستې ځایونه جوړول دي د یو میلیون ډالرو په لګښت پیل شي. لغمان والی عبدالجبار نعیمی په خپلو خبرو کې د کرکټ بورډ رهبری او د ملي ټیم اتلانو ته د خراغلاس ویلو ترڅنګ په خپلو خبرو کې په نړیوالو معیارونو د جوړیدونکي کرکټ لوبغالی د دوهمې پروژې د منظورېدو له امله د افغانستان د مالیې له وزیر او د کرکټ بورډ له مشرتابه نه مننه وکړه چې د ځینو ستونزو باوجود بیا هم د لغمان ولایتي اداره او ځوانان ناهیلي نه کړل او د دغه لوبغالی د معیاري کولو لپاره یو بل عملی قدم هم واخیست. ښاغلي نعیمی وویل چې د پروژو په ښه کیفیت تطبیق ورته تر ټولو ډیر اړین دی او باید د دې پروژې له چارو په درسته توګه د سرته رسېدو په موخه د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي اداره او په لغمان کې د اولمپیک امیریت اړوند ریاستونه او د کرکټ بورډ مسؤولین په دوامداره شکل نظارت او څارنه وکړي. لغمان والی زیاته کړه چې د ځوانانو ورزشکارانو استعداد دې ته هڅوي څو په لغمان کې په نړیوالو معیارونو د برابرو لوبغالو په جوړېدو او ځوانانو ته په هره برخه کې د لازمو اسانتیاو په برابرولو کې خپلې هڅې نورې هم ګړندۍ کړي. ښاغلي نعیمی د کرکټ بورډ له مشرتابه وغوښتل څو په دغه لوبغالي کې د یو مجهز اکاډمۍ او د یو مېلمستون لپاره هم ورته خپل وړاندیزونه وسپاري څو په راتلونکي کې د هغې لپاره ځانګړې بودیجه ترلاسه او د جوړولو لپاره یې خپلې هڅې جاري وساتي.